داسې ویل کیږي چې طالبانو اوربند منلی دی، ستاسو معلومات څه دي؟ د دغه اوربند جزئیات څه دي؟ مننه. بله، د بګرام له وروستي برید نه ډاکټر خلیلزاد د طالبانو له سیاسي کمیسیون نه غوښتنه کړې وه چې د توافقنامې له لاسلیک مخکې ورځنی عمومي اوربند اعلان کړي. طالبانو سیاسي کمیسیون درې کسیز پلاوی د شیخ شهاب الدین دلاور په مشرۍ کې یوه اونۍ مخکې پاکستان ته تللی و، په پېښور کې او کویټه کې د طالبانو د رهبرۍ د غړو د دارالفتا د مفتیانو او د علماو شورا سره لیدلی دي، او دوه ورځې مخکې په یو عمومي غونډه کې چې هم د علماو شورا د نظامي کمیسیون او د سیاسي کمیسیون درې کسیز پلاوی او د رهبرۍ شورا غړي پکې موجود و، دوی په خپلمنځي و ورځني عمومي اوربند سره هوکړه کړې ده، او کله چې سیاسي کمیسیون بیرته دوحې ته ولاړ شي له امریکایي پلاوي سره د طالبانو د رهبرۍ دغه مثبت پیغام شریک کړي، او که امریکا بله کومه غوښتنه ونه مني او دغه ورځنی اوربند ومني، نو هیله مندي ده چې د جنورۍ په میاشت کې توافقنامه لاسلیک شي. دا په خپل ذات کې یو پرمختګ بلل کیږي. له طالبانو سره د امریکا مذاکرات نو کله پیلیږي؟ لکه ما چې یادونه وکړه، کله چې د سیاسي کمیسیون درې کسیز پلاوی بیرته دوحې ته لاړ شي د امریکایي پلاوي سره به ډېر ژر دوی یو ډېر مختصر پړاو خبرې ولري، تر څو د توافقنامې د لاسلیک او اعلان پر مهالویش یا تاریخ نیټه باندې دوی سره هوکړه وکړي، او د هغې نه وروسته به اوربند تنفیذ شي. صحیح ده. زما پوښتنه د مذاکراتو په اړه وه. فکر کوئ چې بیا مذاکرات نه کیږي او مستقیم موافقه لاسلیک کیږي؟ نه، مذاکرات ما ویل چې مذاکرات به وي، خو ډېر مختصر به وي، ځکه دوی خو د توافقنامې متن مخکې نهایي کړی دی، په هغې کې نور تعدیلات نه کوي، فقط دغه د اعتماد سازۍ په خاطر، په دې خاطر چې د افغان ولس، افغان حکومت او نړیوالې ټولنې باور راشي چې طالبان یو موټی دي سره، او نظامیان یې د خپل سیاسي مشرانو له حکم نه اطاعت کوي، دوی باید خپل یووالی ثابت کړي تر د توافقنامې نه مخکې دوی اوربند وکړي. نو فکر کوم که امریکایان د لسو ورځو په ځای دغه ورځنی اوربند ومني، نو دوی به بیا دغه په راتلونکي پړاو مذاکرات به ډېر مختصر وي، او دوی به یوازې د اعلان د مراسمو او نیټې په اړه باندې دوی خبرې اترې وکړي، او نیټه چې اعلان کړي طالبان ناټو او امریکا او افغان حکومت، یعنی د اوربند به هر اړخیز وي، داسې نه وي چې یو طرفه به وي د طالبانو د خوانه، د افغان قضیې په افغانستان په جنګ کې د ښکېلو ټولو لخوا به اوربند اعلانېږي. صحیح. له امریکا سره تر توافق وروسته باید سملاسي بین الافغاني مذاکرات پیل شي. دلته د ټاکنو لومړنۍ پایلې اعلان شوي دي او د نوي حکومت لپاره کار روان دی. ستاسو په نظر د بین الافغاني غونډې مهمې اجنډاګانې به څه وي؟ بله، طالبان او امریکا هو کړکړی دا چې د طالبان او امریکا د توافقنامې لاسلیک نه وروسته به د لسو نه تر پنځلسو ورځو په ترڅ کې د بین الافغاني مذاکراتو لومړی دور پیل شي، یعنې لومړۍ ناسته به ترسره شي. نو هیله ده چې د دغه مذاکراتو د پیل نه مخکې، د بین الافغاني مذاکراتو د پیل نه مخکې د افغانستان د ټاکنو نهایي نتایج اعلان شي. نو دغه نتایج اعلان شي او دا به دوه انتخابات دویم دور ته لاړ شي، په دې صورت کې خو دغه ملي وحدت حکومت به دوام کوي، او اگر چې هماهنګي به لږ کمزوري وي د افغان حکومت سیاسي احزاب او جهادي تنظیمونو ترمنځ، خو په هر صورت د دوه اطراف د قضیې به په بین الافغاني مذاکرات کې طالبان او بل لور ته سیاسي او جهادي احزاب، مدني ټولنې، د ښځو او پارلمان استازي، د افغانستان حکومت چتر او مدیریت لاندې به وي، او که انتخاباتو کې یو ډله کامیاب اعلان شي، فکر کوم دا به د موازنه په بین الافغاني مذاکراتو کې وساتي، او د افغانستان حکومت به یو افغانستان شموله او قوي هیئت وټاکي. نو دا خو په دې پورې منحصره ده، ولی دا په دې معنی نه ده که چې انتخابات دویم پړاو ته لاړ شي ګواکې چې د سولې پروسه به ناکامه شي. ډېره مننه کوم. کورمودان په خیر اوسئ. هیله کوم.